وې ډمه چې ګډېدې نه شوه نو ویلې چې میدان تنګ دی، یعنې ډمې چې ګډه نه ورتله نو ویلې چې ځمکه تنګه ده. ګرانو کتونکو دغه پروورب دغه متل مونږ په هغه ځای کې استعمالو کله چې یو کس د یو کار نه کولو دپاره، د یو خبرې نه کولو دپاره، د یو څیز نه کولو دپاره بهانې لټوي. اکچولی هغه په هغه خبره باندې، په هغه کار باندې، په هغه څیز باندې نه پوهیږي، خو د هغې دپاره بیا بهانې لټوي. کله وایي نن ټایم نشته، سبا به یې کوو، نن هلته ځم، نن دلته ځم، نن اوزار برابر نه دی، خو په حقیقت کې هغه په هغه څیز باندې نه پوهیږي. نو ګرانو کتونکو بیا په دغه ځای کې مونږ دغه متل کوو، بیا په دغه ځای کې مونږ دغه پروورب استعمالو. مونږ وایو ډمه چې ګډېدې نه شوه نو ویلی چې میدان تنګ دی، یا ډمې چې ګډه نه ورتله نو ویلی چې ځمکه تنګه ده. ګرانو کتونکو د دې لپاره په انګلیش لینګویج کې استعمالیږي a poor worker blame on his tools، او د a poor worker blame on his tool مطلب دا دی چې ډمه چې ګډېدې نه شوه نو ویلی چې میدان تنګ دی. خو ګرانو کتونکو که چېرته مونږ دغه پروورب ورډ بای ورډ انګلیش ته ټرانسلیټ کړو نو بیا د دې مطلب څه داسې دی. a poor worker یو بیکاره، یو کمزوری کارګر، blame on his tools په خپل اوزار باندې، په خپل سامان باندې الزام لګوي. a poor worker blame on his tools مطلب دا دی چې یو بیکاره کارګر په خپل اوزار باندې، په خپل سامان باندې الزام لګوي. خو د دې لپاره مونږ په پښتو کې استعمالو. پښتو کې مونږ دغه متل کوو، مونږ وایو ډمه چې ګډېدې نه شوه نو ویلی چې میدان تنګ دی. او بالکل دغه مطلب یې هم دی چې یو بیکاره کارګر په خپل اوزار باندې، په خپل سامان باندې الزام لګوي. خو دا د دې دپاره انګریزان استعمالوي، ځکه چې دغه پروورب مونږه ورډ بای ورډ انګلیش ته ټرانسلیټ کړه. د دې لپاره مونږ استعمالو. مونږ وایو ډمه چې ګډېدې نه شوه نو ویلی چې میدان تنګ دی. ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو به پوه شوي یئ. او اوس راځئ چې یو بل پروورب، یو بل متل هم په انګلیش کې او هم په پښتو کې زده کړو. پښتو کې مونږه یو بل متل کوو، یو بل خبره مونږ استعمالو. مونږ وایو په زخمونو باندې مالګې دوړئ، یعنې هغه زما په زخمونو مالګې دوړئ، تاسو زما په زخمونو مالګې دوړئ، زه ستاسو په زخمونو باندې مالګې دوړم. په زخمونو باندې مالګه دوړول، خو اکچولی په زخمونو باندې د مالګې دوړولو نه مطلب دا نه دی چې بالکل اوس مالګه راغیستل او په زخم باندې یا چیل په زخم باندې دوړول. په زخمونو باندې د مالګې دوړولو نه مطلب دا دی چې د یو کس سره یا د یو چا سره د مصیبت په وخت کې، په مشکل کې نور هم خلاف کېدل، د هغې نور هم مخالفت کول. نو بالکل د دې لپاره بیا مونږ استعمالو. مونږ وایو زما په زخمونو باندې مالګې مه دوړوه، یعنې کله په تاسو باندې مشکل وي، کله تاسو باندې مصیبت وي او یو بل کس ستاسو په هغه مصیبت په ټایم کې، په هغه مشکل ټایم کې نور هم خلاف وي، نو بیا بالکل په دغه وخت کې تاسو هغه ته وایئ چې زما په زخمونو باندې مالګې مه دوړوه. په زخمونو باندې د مالګې دوړولو لپاره استعمالیږي rubbing the salt on wounds. د rubbing the salt on wounds مطلب دا دی چې په زخمونو باندې مالګه دوړول. خو که چېرته تاسو چاته ویل غواړئ چې زما په زخمونو باندې مالګه مه دوړوه نو بیا بالکل د دغې لپاره تاسو استعمالولی شئ don't rub the salt on my wounds. او د don't rub the salt on my wounds مطلب دا دی چې زما په زخمونو باندې مالګه مه دوړوه. او ګرانو کتونکو که چېرته تاسو چاته ویل غواړئ چې ته لګیا یې، یعنې ته اوس لګیا یې او زما په زخمونو باندې مالګې دوړې، یعنې ته چې دا کومه خبرې کې نو ته زما په زخمونو باندې مالګې دوړې. you are rubbing the salt on my wounds. او د you are rubbing the salt on my wounds مطلب دا دی چې ته اوس لګیا یې او زما په زخمونو باندې مالګې دوړې. ګرانو کتونکو او اوس راځئ چې یو بل متل زده کړو، یو بل پروورب زده کړو. پښتو کې مونږه یو متل استعمالو، یو خبره مونږ کوو. مونږ وایو د سپو کار غفل دی، یعنې سپو کار صرف او صرف غفل دی، سپي نور څه کوي. ګرانو کتونکو دغه متل، دغه خبره مونږ په هغه ځای کې کوو کله چې په تاسو پسې یو څوک
ډېرې زیاتې خبرې کوي. په تاسو پسې یو څوک په شیشه ډېر زیات غیبتونه کوي، ډېرې زیاتې خبرې کوي او تاسو یو سکیل زده کوئ، تاسو یو هنر زده کوئ، تاسو یو خبره، یو کار، یو څیز زده کوئ او په تاسو پسې په شیشه یعنې ستاسو نه غیر مخامخ ډېر زیات غیبتونه سټارټ وي، ډېرې زیاتې خبرې کېږي. نو بیا په دغه وخت کې مونږ وایو یا په دغه وخت کې تاسو وایئ د سپو کار بس هم غفل دی، یعنې بس غافې دی په ما پسې دی لګیا یې. دې دپاره په انګلیش کې استعمالیږي dogs are supposed to bark او د dogs are supposed to bark هم مطلب دا دی چې بس د سپو کار غفل دی. زه خو دیو ته څه هم نه یم، بس په ما پسې دی شاته غافي خبرې دی راپسې کوي. dogs are supposed to bark. او ګرانو کتونکو که چېرته تاسو هم یو سکیل زده کول غواړئ، یو نور څه زده کول غواړئ او په تاسو پسې شاته خلک خبرې کوي، په تاسو پسې شاته خلک غیبتونه کوي چې مړه ته وګوره که نه په شړه پسې نښتی دی، هسې ځان ته وخت ضایع کوي. نو بلکل تاسو د هغه خلکو په خبرو باندې فوکس مه کوئ، د هغه خلکو خبرو ته مه ګورئ. او که چېرته تاسو د هغه خلکو خبرو ته وکاته، د هغه خلکو خبرو لم ټیم ورکړو، نو ګورئ دا خبره په یاد ساتئ چې ستاسو نه ستاسو کار پاتې شو، ځکه چې تاسو خپل کار پرېښو او د خلکو په خبرو باندې فوکس وکړو چې یاره د پلان کې خو پرون دا خبره کړله، دی بل پکې بیا دا خبره کړله، ته وګوره که نه. خو ګورئ ګرانو کتونکو بلکل چېرته دا کار ونه کوي، هغه بس پرېږدئ چې خبرې کوي او تاسو خپل کار مخ په وړاندې باندې بوځئ. نو انشاءالله تاسو به بیا په خپل ګول کې یو ځل نه یو ځل ته کامیابېږئ. ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه شوي یئ. که چېرته تاسو غواړئ چې تاسو نور هم داسې رقم ته سینټنسز، داسې قسم له پروورب متلونه زده کړئ، نو بیا تاسو مونږ ته په کمنټ سیکشن کې یو کامنټ پرېږدئ، ځکه چې دا ستاسو خپل چینل دی، دا ستاسو په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې هم ستاسو خپل چینل دی. نو بلکل مونږ به هغسې ویډیو بیا ستاسو دپاره ډېر زر تر زره اپلوډ کوو. د ویډیو کتلو ډېره مننه. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.